हेलो स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम په دې لیکچر کې به مونږه एक्सरसाइज 4.1 نه क्वेश्चन नंबर 5 نه انورټ سال کوو. په تیر شوی لیکچر کې مونږه د 4.1 एक्सरसाइज نه क्वेश्चन नंबर 4 پورې سال کړیو. क्वेश्चन नंबर 5 کې راکړی دی چې subtract the first term from the second یعنی دا term ماینس کې د دیونه لہذا د دې سمپل طریقه کار دا دی چې دا سیکنډ term به مخکې لیکل غواړي دا به شي 8y اول پسر دا کو په هوریزونټل میتھډ باندې بیا به شي +2 چونکه دا ماینس کول غواړي لہذا ماینس پر راشي او سیکنډ ټرم په بریکټ کې راشي دا به شي y سکوير + 4y - 15 بیا 8y سکوير + 2 بخپل ځای باندې راغی او دا ماینس د دې دندا بریکټ نه دند څومره ټرم دی د هر یو ټرم سره به ملټیپلای شي. Minus into plus is minus y square. Minus into plus is minus and 4y بخپل ځای باندې راشي. Minus into minus is plus and this gonna be 15. بیا په دې کې کته غواړي چې y square والا ټرم دایو دی او یو دایو دی لہذا د دې 8y نه ماینس کول غواړي دلته چونکه نمبر نشته نو 1 دی د 8y سکوير نه یو y سکوير لري شي دا به شي 7y سکوير. بیا دغه شانتي که تاسو وګورئ په دې ټرم کې زموږ سره y والا ټرم صرف یو دی لہذا دغه y والا په خپل ځای باندې راشي -4y. بیا تاسو کېدای شي +2 زموږ سره دا دی او +15 دا دی دا +2 and +15 دی نه راځي +17 and which is the answer of this. سیکنډ پارت زموږ سره دا راکړی دی د کې چونکې سیکنډ ټرم به موږ مخکې لګو دا به زموږ سره شي 8x² + 7 divided by x square plus 1 minus अब بیا به دا ټرم راشي چې دا زموږ سره دی 8x square minus 7 divided by x square plus 1. تاسو کتای شي چې د دوانو ډینامینیټر سیم دی لہذا دینه به یو ډینامینیټر راواخلو به شي x square plus 1 او لپاسه نومیریټر د دې نومیریټر نه به دا ماینس کوو دا به شي 8x square plus 7 او دا سیکنډ کم نومیریټر چې دی یعنی لپاسنی ټرم دا به ماینس راشي او په بریکټ کې به راشي 8x square - 7 بیا به داسې راشي چې 8x square + 7 هم څنګه چې دلته موږ کړی هم دغه شانتي په دې ټرم کې چې دا ماینس په د دې دوه ټرمونو سره ملټیپلای کیږي دلته ساين نشته دا به پلس شي نو ماینس انټو پلس از -8x square بیا ماینس انټو ماینس دا به زموږ سره پلس راشي او بیا به 7 راشي ډیوایډډ بای او دلته په ډیویژن کې زموږ سره x سکوير + 1 راځي 8x سکوير زموږ سره دا دی او 8x سکوير چونکه دا ماینس دی لہذا د دوه یو بل سره کینسل اوټ شي او 7 زموږ سره +7 دا دی +7 دا دی لہذا +7 او +7 د دینه 14 راځي and divided by په ډیویژن کې زموږ سره x سکوير + 1 راغی. نیکسٹ پارت زموږ سره دا راکړی دی دې کې به دا سیکنډ ټرم مخکې لګو فرست ټرم به بیا وروسته لګو دا به زموږ سره راشي 2a divided by a squared minus او دا 9 زو لیکلی شم 3 squared بیا به پکې منځ کې ساين ماینس راشي and 1 divided by a - 3 بیا زموږ سره 2a په خپل ځای باندې راغی او دا زموږ سره تړ فارموله ده چې هغه a + b into a minus b برابري د a square minus b square چونکه a به زموږ سره a دی او بیا b په ځای باندې 3 راغلی نه یو پیر په پلس کې ولګو یو پیر په ماینس کې دا به زموږ سره شي a + 3 into a minus 3 minus 1 divided by a minus 3. اوس په دې دوانو کې تاسو کتای شئ چې دلته په ډینامینیټر کې a - 3 ټرم دلته هم دی او دلته هم دی چونکه دلته زموږ سره a + 3 ټرم راوستل پکار دي لہذا دغه a + 3 ټرم چونکه زه دلته راولم a + 3 په ډینامینیټر کې خو دې ما سیوایي راوستو د دې وجنه دلته a + 3 زه لپاسه په نومیریټر کې راولم ځکه دا دوانه یو بل سره کټ کیږي واپس دغه 1 divided by a - 3 راځي یعنی سیوایي ټرم د دې سره معنی لګولې خو د دې په وجه باندې صرف او صرف داسې شي چې د دې شیپ چینج شي لہذا a + 3 into a - 3 دا به کامن شو نو دا به یو راواخلو دا به شي a + 3 into
a minus 3 او لپاسه په نومریټر کې دا د دې ټرم نه به موږ دا ماینس کو دا به شي 2a ماینس او دا الریډي 1 چې د دې سره ملټیپلای شي واپس به دا راځي دا به شي a plus 3 دا به نیکسټ موږ سره راشي لپاسه نومریټر کې 2a په خپل ځای باندې راغی ماینس چې کله هم د دې پلس سره ضرب شي لہذا دا به ماینس شي دا به شي ماینس a او ماینس انټو پلس دا به زموږ سره ماینس شي 3 به راشي په ډینامینیټر کې به زموږ سره a plus 3 انټو a minus 3 راشي او همدغه شانتي د دوه a نه چې یو a minus شي دی نه به صرف یو a راشي and minus 3 په خپل ځای باندې راغی او په ډیوایډ کې زموږ سره a plus 3 انټو a minus 3 راغی همدغه شانتي a minus 3 او a minus 3 دوانه یو بل سره ګټ کیږي لہذا لپاسه صرف 1 پاتې شو او په ډیوایډ کې زموږ سره a plus 3 پاتې شو which is the answer. next part زموږ سره تاره کړی دی په دې کې دا سیکنډ کم ټرم چې دی دا به مخکې ورکو دا به زموږ سره شي x plus 2 divided by x minus 2 بیا به ماینس ساین راشي دا به شي x divided by او دې کې تاسو کتلی شئ چې 3 پکې کامن دی لہذا دغه 3 به دې کامن بهر کم چې 3 ته زه کامن واخلم نو دلته 3 الریډي وتلی دی صرف x پاتې شي دی نو x به راشي ماینس او د دې نه هم 3 وتلی 3 له په څه کې ضرب ورکم چې 6 راشي لہذا 3 له په 2 کې ضرب ورکول غواړي چې 6 راشي اوس په دې ځای کې تاسو وګورئ زموږ سره x minus 2 دلته هم په ډینامینیټر کې موجود دی x minus 2 دلته هم په ډینامینیټر کې موجود دی خو چونکې دلته 3 په ملټیپلیکیشن کې دی هغه دلته نشته لہذا دلته به زه د ډینامینیټر سره 3 ملټیپلای کوم خو چونکې دا ما سیوای ملټیپلای کو د دې وجې نه لپاسه په نومریټر کې به هم 3 واخلو بیا به نیکسټ زموږ سره شي چې چونکې ډینامینیټر زموږ سره سیم شو 3 times x minus 2 دا په خپل ځای باندې راشي او نومریټر کې 3 چې د x سره ضرب شي دا به شي 3x بیا 3 چې د 2 سره ضرب شي نو دا به شي plus 3 2 6 او دا minus x په خپل ځای باندې راشي دا به شي minus x which further is equal to د دریو x نه چې کله زموږ سره یو x لري شي دا به شي 2x او بیا plus 6 نو plus 6 په خپل ځای باندې راشي divided by 3 multiplied by x په زموږ سره 3x شي او 3 multiplied by minus 2 دینه راځي minus 6 which is the answer. next question راکړی دی question number 6 simplify the following دا simplify کول دی دلته زموږ سره ډاټ او ډاټ مطلب ملټیپلیکیشن دی په دې کې سمپل طریقه کار دا دی چې 2x پاول په سر خپل ځای باندې راشي بیا دینه تاسو کته شي چې 3 پکې من کامن اغستې شو په ډیویژن کې نو دلته به 3 کامن واخلو دا به شي 3 times د دې چې 3 وته دلته به زموږ سره 2 پاتې شي او x په خپل ځای باندې راغی بیا ماینس 3 له پسې کې ضرب ورکو چې 9 ته راشي لہذا 3 3 is 9 multiplied by دلته د دوه ټرمونو 2 کامن اغستې کیږي دا به شي 2 times دلته زموږ سره 2 پاتې شي دلته به x پاتې شي دا به شي 2x minus 2 له پسې کې ضرب ورکم چې 6 ته راشي دا 3 راځي divide by د دوه کې زموږ سره x کامن دی لہذا x په دې کامن واخلو دلته به زموږ سره یو x پاتې شي ماینس او دلته د ځنه الریډي x وته دی لہذا دلته 1 پاتې شو بیا به کې سیملر ټرم چې دی هغه مونږه په نومریټر ډینامینیټر کې کټ کولای شو یا کراس کچرته په دې سیکنډ ټرم په نومریټر او لاندې په ډینامینیټر کې موجود وي هغه هم کټ کولای شو یعنی داسې کټینګ هم کولای شو او ادروایز نومریټر او ډینامینیټر کې هم کټینګ کولای شو تاسو کته شي چې دلته 2x minus 3 دا ټرم کټ کیږي د دې 2x minus 3 سره او بیا دغه شانتي د سو دلته دا د ټرم ته کته شي چې x ته او دلته هم زموږ سره x ته دا یو بل سره کینسل اوټ کیږي دلته زموږ سره 2 او 2 پاتې شي دا به دوه ملټیپلای شي نو دا به شي 2 multiplied by 2 and divided by او 3 multiplied by دا یو ټرم پاتې شي دا به شي 3 multiplied by x minus 1 2 2 is 4 then 4 راغی and divided by 3 into x دا به شي 3x او 3 multiplied by 1 then به minus 3 راشي next part به موږ سره راکړه دی دا او دلته سمپل کامن فیکټرز به دی واخلو ولنه په خپل ځای باندې راشي دا به شي x plus 4 divided by د دې نه کوم ماینس کامن واخلو
دا کوم چې x ماینس دی دا به پلس شي او 3 پلس دی دا به ماینس شي د دې اډر به چینج شي دا به شي x ماینس 3 او د دې نه به موږ ماینس کامن واخلو ملټیپلایډ بای او همدغه شانتي دا زه لیکلی شم x سکویرډ ماینس 9 زه لیکلی شم 3 سکویرډ ډیوایډډ بای همدغه شانتي دا هم زموږ سره x سکویرډ ماینس 4 سکویرډ راتلی شي وچ سمپل دا به شي x پلس 4 divided by minus times x minus 3 multiplied by او دا به زموږ سره فارموله شي لکه څنګه چې تھرد فارموله ده a plus b into a minus b یعنی یو پیر به پلس کې ولیکم x plus 3 into یو پیر په ماینس کې دا به شي x minus 3 همدغه شانتي دا ډیویژن کې چې کوم ټرم دی دا به شي x plus 4 او x minus 4 بیا به کې سیملر ټرمز وګورو دلته x plus 4 او x plus 4 دواړه یو بل سره کټ کیږي همدغه شانتي x minus 3 او x minus 3 دواړه یو بل سره کینسل آوټ شو دا به زموږ سره شي ماینس ټایمز لپاسه دلته ټرم پاتې شي دی x plus 3 divided by ډیویژن کې زموږ سره صرف ټرم پاتې شي دی x minus 4 دا به زموږ سره دی آنسر شي یا ادروایز دا ماینس موږ د سره واپس ملټیپلای کولی شو which implies that دواړه جو کې پلس دي دا به دواړه ماینس شي دا به شي ماینس x minus 3 divided by x minus 4 which is the answer. next part زموږ سره دا راکړی دی د کې اول په سر فیکټر جوړول دي د دې ټرم نمبر 3 کامن واخلو دا به زموږ سره شي صرف x په پاتې شي ماینس او 3 5 15 لحاظ دلته 5 راشي divide by دلته 2 کامن کیږي په دواړو کې دلته به موږ واخلو 2 ټایمز دلته به زموږ سره شي x plus 3 multiplied by همدغه شانتي دا فارمولې ته چینج کول دا به شي x square minus 3 square divided by همدغه شانتي دا زموږ سره x square minus 5 square راشي 3 times x minus 5 divided by 2 times x plus 3 multiplied by دا فارموله ته موږ یو پر پلس کې واخلو یو پر ماینس کې دا به شي x plus 3 into x minus 3 divided by دا به شي x plus 5 into x minus 5 دا x minus 5 او x minus 5 یو بل سره کینسل آوټ شو همدغه شانتي x plus 3 او x plus 3 یو بل سره کینسل کیږي دلته 3 پاتې شوی دی او دلته 3 x minus 3 پاتې شوی دی دا به شي دواړه ملټیپلیکیشن کې 3 times x minus 3 divided by دا به شي 2 times x plus 5 which is the answer یا otherwise دا مونږه د سره ملټیپلای کولای هم شو دا به زموږ سره شي 3 د x سره ملټیپلای شي دا به شي 3x او 3 د 3 سره ملټیپلای شي minus 9 بشي and 2 into x is 2x and 2 5s are 10 so this will be plus 10. question number 7 there simplify the following تیر شوی question کې زموږ سره دلته ملټیپلیکیشن او په دې کې زموږ سره ډیوایډ دی په دې کې صرف او صرف یو سټپ سیوای دا به شي 2y minus 10 divided by 3y دلته دا ډیوایډ ګورې د هر نمبر یا د هر پالینومیل لاندې 1 یي که په دې کې موږ وګورو ته دې لاندې هم ونشته لکه څنګه چې د هر نمبر لاندې لکه 2 divided by 1 یا 3 یو نمبر دی د دې ډیوایډ کې هم ونی دا شانتي دلته هم دا ډیوایډ چې کله هم موږ ملټیپلیکیشن ته چینج کوو نو د دې ریسیپروکل لرو یعنی الټه اخلو لہذا دا y minus 5 divided by 1 دی دا به زموږ سره شي 1 divided by y minus 5 بیا په دې کې 2 کامن واخلئ دا به شي 2 times y minus 5 divided by 3y او دا به شي multiplied by 1 over y minus 5 دا y minus 5 او y minus 5 یو بل سره کینسل آوټ شو د پاسه صرف او صرف زموږ سره 2 پاتې کیږي 2 1 are 2 او په ډیوایډ کې زموږ سره 3y پاتې شو دا به راشي 3y. question number 7 کې next part ته دا راکړی دی د کې سمپل زموږ سره دلته ډیویژن دی بیا پکې ملټیپلیکیشن هم دی چونکې درې ټرمونه مختلف راکړي دي
دې کې موږ سمپل طریقه کار دا کوو چې ډیوایډ په ملټیپلیکیشن ته چینج کو دا به شي p ډیوایډډ بای q دا ډیوایډ به چینج شي ملټیپلیکیشن ته لہذا د دې ریسیپروکل r ډیوایډ بای q دی دا به ریسیپروکل د دې q ډیوایډډ بای r شي ملټیپلایډ بای او لاست ټرم p ډیوایډډ بای q په خپل ځای راغی په دې کې زموږ سره کټینګ کیږي دا q به د q سره کینسل اوټ شي لپاسه p او p پاتې شو دا به شي p ملټیپلایډ بای p او په ډیوایډ کې زموږ سره r q پاتې شو دا به شي r q which further is equal to دا به زموږ سره شي p into p دا به شي p square او په ډیوایډ کې r q په خپل ځای باندې رالو کوېسچن نمبر 7 کې لاست پارت را کړی دی دا د کې به زموږ سره اول به سر دا فارمولې ته چینج کو دا به زموږ سره شي a square minus 9 په ځای باندې زوري کړی شم 3 square divided by بیا به شي a minus 6 into a plus 6 د دې ډیوایډ په ځای باندې ملټیپلیکیشن دا ولو او دا به د دې ریسیپروکل راشي دا a minus 3 divided by a minus 6 دی دا به شي a minus 6 divided by a minus 3 بیا سمپل د دې په ځای فارموله لیکل غواړي دا به یو پر پلس کې راشي دا به شي a plus 3 into a minus 3 divided by دا به شي a minus 6 into a plus 6 multiplied by a minus 6 divided by a minus 3 په خپل ځای باندې راغی د کې سیم ټرم چې کوم یو دی a minus 3 او a minus 3 بل سره کینسل کیږي همدغه شانتي a minus 6 او a minus 6 د بل سره کینسل کیږي دلته زموږ سره ټرم پاتې شو a plus 3 دا به شي a plus 3 divided by او دا a plus 6 پاتې شي دی دا به شي a plus 6 which is the answer دا د ایکسرسایز 4.1 چې کمپلیټ شو که چېرته تاسو اوس هم زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ سبسکرایب یې کړئ او بیل آیکن هم دباو کړئ چې هر راتلونکي نوی ویډیو تاسو ته په وخت میلاویږي شکریہ السلام علیکم